أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة النور فين زجر شم نمبر آيات تي. فدي آيات كريمة كي الله تبارك وتعالى دا ديل پار يو مثال فرمائي چه هدايت دا الله دلوري سختي او هدایت چې د الله د لوري څخه کله انسانانو تراسي په زرونو کې ځای ونیسي، د دې لپاره الله تعالی مثال فرمایي. او همدا ډول کم انسانان چې هدایت قبول کی د هغوی حال الله فرمایي، او کم کسان چې هدایت قبول کړي نیوي منکران وي کافران وي، د هغو حال او مثال الله عز وجل فرمایي. تر دې ځایه پورې خو احکام بیانېدل، د زنا اړوند احکام، د حد قذف اړوند احکام چې څوک چاته نسبت د زنا کوي تهمت ورباندې وایي، د لعان اړوند احکام تفصیلي حکم یې بیان سو چې لعان څه دی او د چا او چا ترمنځ راځي، د حجاب اړوند هر اړخیز بیان الله عز وجل وفرمایه. دې ته ورته څه جزي احکام نور بیان سول، دا د الله د لوري څخه احکام راغلل په دې آیاتونو کې بیان سول. دا چې څوک یې مني څوک یې نه مني، دا د خلکو صلاحیت دی، الله عز وجل اختیار ترې او اندازې ورکړی دی. دا چې څوک یې ومني د ایمان سره سره دغه کس به هدایت والای وي، او څوک چې یې نه مني ایمان نه لري هغه کس به ګمراهان وي. د هدایت لپاره هم الله عز وجل مثال بیانوي، د گمراهی لپاره هم الله عز وجل مثال او احکام ای بیانوي. الله عز وجل و انسانانو ته دا معلومات ورکوي، و ای انسانانو تاسو دا خبره په غور سره واورئ. الله نور السماوات والارض، الله د مځکي او اسمانو نور دی. د دې مطلب دا دی چې کم مخلوق چې په اسمانو کې اوسیږي، کم مخلوق چې په مځکه کې اوسیږي، مراد ځنې ټول عالم دی. یعنی په ټول عالم کې چې څه مخلوق اوسیږي، د دې د هدایت نور الله دی. که الله عز وجل وغواړي دغه نور تر خلکو رسوي، خپل مخلوق ته یې رسوي، او هغه کس به ځینې مستفید سي. که الله ونه غواړي دغسې بې نوره بې روشنایي بې هدایته به پاتې وي. نو که تاسو هدایت غواړئ، د الله څخه غواړئ. که تاسو صحیح لار غواړئ، الله چې کوم هدایت کړی دی پر هغه لار باندې روان سي. الله نور السماوات والارض، الله د مځکي او اسمانو نور دی. یعنی دا کم مخلوق چې په ټول عالمي نظام کې اوسیږي، د دې ټول عالمي نظام د اوسیدونکو لپاره هدایت الله دی. د هدایت نور د الله د لوري څخه دی، او د دې نور د پاره الله عز وجل یو مثال بیانوي. ورې په قرآن شریف کې دا خبره ډېره عجیبه ده، فکر او پام وړ ده. په قرآن کریم کې اکثره مثالونه داسې بیان شوي دي چې خلک په پوه سي. دا قرآن کریم د خلکو لپاره هدایت دی. ټول خلک خو ساینسدانان نه دي، ټول خلک خو ډاکتران نه دي، ټول خلک خو تعلیم یافته نه دي،
ټول خلق خو ذهین او زیرک خلق نه دي، اکثره سادهګان خلق دي. نو څنګه چې عام ساده لوحه خلق پوهیږي، په هغه اندازه الله مثالونه په قرآن کې بیان کړي دي، د پوهانو لپاره هم بیان کړي دي. نو الله عز وجل د دې نور لپاره یو مثال بیان کړی دی، د خلقو د مزاج او د طبیعت او د پوهاوی مطابق. وایي د الله عز وجل نور داسې دی لکه یو څراغ چې دا په یو تاخچه کې کښېږدي، په یو تاغ کې، او دا څراغ هم په یو چشه کې، په یو قندیل کې پروت وي. چې په اوس زمانه کې قندیلونه عادي سوي دي، ډېر سوي دي. په تېرو زمانو کې داسې وه چې دا څراغ چې به کله په قندیل کې کښېښودل سو، دا د قندیل چشه به دې روشنایي ته ښه وسعت وربخشي، دا رڼا به یې ښه تېزه کړل، روښانه به یې کړل. دا یو صنعت دی چې د ننه ګروپ د ننه روشنایي دا چشه روښانه کوي. دا صنعت ته پخوا سره روان دی، تر قیامته به وي انشاءالله. اوس هم خلک د دغه صنعت څخه کار اخلي، روشنایي په چشه کې راولي. الله عز وجل فرمایي وایي د الله نور د هدایت داسې دی لکه په یو تاخ کې چې یو څراغ پروت وي، او هغه څراغ هم په قندیل کې وي، په یو چشه کې وي. دې چشې دا روشنایي ښه روښانه کړې وي، داسې روښانه کړې وي لکه یو ځلیدونکی ستوری. او دې څراغ ته بیا د یو ډېرې ښې درختې تیل ورکول کېږي، دا تیل د زیتون تیل. دا کارول کېدل پخوا، اوس هم کارول کېږي، بیا به هم کارول کېږي. طبعي شیان له منځه نه ځي، مصنوعي شیان له منځه ځي، طبعي له منځه نه ځي. څنګه 50 کاله مخکې چې کوم موټر جوړ شوی دی، خلک اوس نه پکښې سپرېږي، په هېڅ څو یې نه کوي. 1.5 کاله مخکې چې جوړ شوی هغه نه کوي. 50 کاله مخکې چې تیارې جوړې شوي دي، هغه ماډل تیارې اوس دنیاوال نه کاري، ځکه دا د انسان جوړ دی، تر یو وخته کار کوي، بیا یې نه کوي. او طبعي شی چې الله جوړ کړی دی، هغه به تر قیامته کارول کېږي. الله عز وجل چې تیل پیدا کړی دی، د اول تاریخ څخه تر قیامته به خلک ورته محتاج وي. دا جامې دا د پنبه څخه جوړیږي یا د وړیو څخه جوړیږي، تر قیامته به خلک ورته محتاج وي. داسې نه دي چې پنبه پخوا کارول کېدل، اوس یې خلک نه کوي، یا په کار یې دي. د دنیا پرمختللي مملکتونه د دې صنعت کې، هر طبعي شی چې الله جوړ کړی دی، هغه به تر قیامته کارول کېږي، ځکه د الله جوړ دی. هېڅکله د ماډاله نه لویږي، د انسانانو جوړ چې یو شی یې جوړ کړي، تر یو وخته به کارول کېږي، بیا به نه کارول کېږي. تر سلو کالو مخکې چې کوم صنعت د انسانانو دی، هغه اوس یو شی هم په دنیا کې نه کارول کېږي، پاتې سوي دي، نور شیان پیدا سوي دي. نور دا اوس چې موږ او تاسو کاروو، دا ډېرې ډېرې پیسې چې پر دا اسبابو وسایلو ورکوو نن، دا به 40 کاله بیا ما او تا مفت لا هم نه کوو، ځکه دا د انسانانو جوړ دی. دا به ضایع کېږي، له منځه به ځي، نوي نوي شیان به منځته راځي. نو دا تیل د زیتون تیل کارول کېدل، دا د زیتون تیل دا چې به یوه داسې درخته وه چې پر دشت به ولاړه وه، یعنی دا چې د غره په بیخ کې به نه وه، د یو پاڼ بیخ کې به نه وه، دیوالونه به نه وه، ښه هوار دشت و. لمر به د څلورو طرفونو خپلې شعاعې ورېله کړې وې. دغه د زیتون تیل چې وه، دا بیا ډېر بهترین تیل وه، ډېر ژر یې اور اخیستی. د زیتون تیل خوړل کېږي هم، لګېږي هم، ډېر بابرکته درخته ده، د زیتون درخته. په قرآن کریم کې الله عز وجل قسم هم په یاد کړی دی. نو یوه داسې درخته چې لمر د مشرق او د مغرب د ټولو طرفونو څخه ورته برابر وي، خپلې شعاعیې ورېله کړې وي، د یوې داسې درختې تیل دا ډېر بهترین تیل وي. دغه څراغ چې الله عز وجل فرمایي چې دا په یو قندیل کې وي، او هغه قندیل دا بیا دا روشنایی ښه، د دې څراغ روشنایی ښه روښانه کړي، مختلفو طرفو ته رڼا ځي، او دې څراغ ته هم د یو داسې بابرکت درختې تیل ورځي. نو څنګه به ښه ځلیږي داسې درخته، او دا قندیل به څنګه ښه روښانه وي؟ الله عز وجل فرمایي چې د الله نور هم داسې دی. دا د الله عز وجل نور دی، یعنی په دنیا کې چې هر څومره سیده لارې دي او هر څومره روشنایی دي، په ټولو کې د الله عز وجل دین، د الله عز وجل لار، د الله نور دا تر ټولو بهترین دی. نو بیا د الله عز وجل خوښه ده چې د چا زړه ته یې اچي، د چا زړه ته یې نه اچي. البته کومو کسانو ته چې الله عز وجل هدایت وکړي، دا نور یې زړه ته وړاندې سي، د هغو خلکو د الله سره محبت سي، هغه داسې کسان وي چې د الله د احکامو منونکي وي،
اغه داسې کسان وي چې کوم عبادت خانه چې الله د عبادت لپاره خاص کړی دي اغه کورونه یعنی مسجدونه د دې سره محبت وي زړه یې د مسجد سره وي هر د دنیا کار چې مخته راسي هغه د دنیا کار دی شاته کی خو د مسجد کار نه مخته کی دا د نیکانو خلقو حال دی او بدان خلق چې دي دغو حالم الله بیانوي وای بدان خلق یا کافران دا دوه ډوله دي یو ډول کافران هغه دي چې هغه آخرت تاکیده لري خو په خپل خیال او فکر باندې په خپل خیال او فکر باندې طریقه داسې جوړه کړې ده چې زه کوم اعمال کوم دا ښه دي په دې به زه د جهنم خلاصېږم په دې به ماته نعمتونه راکول کېږي لکه دا اندوان د اور عبادت کوي د بوتانو عبادت کوي وایي دا بت به ما د دوزخ خلاصي د اور عبادت کوم بیا به ما په قیامت نه سوځي یا بودایان دا د لمر عبادت کوي چې لمر را وخیږي ټول لاسونه پورته کړي او ټوله پر سجده سي درې وخته عبادت کړي یو چې لمر څرک را وهي ټول راوتلي چې دا لمر را خیږي ټول پر سجدو پرېوځي لمر ته مخامخ او بل چې لمر سم دم پر سر ودرېږي دا هغه وخت دی ټول لمر ته پر سجده سي او بل چې لمر لویږي څوکه لګي دا وخت دی ټول پر سجده سي په دا درو وختو کې مسلمان ته لمونځ کول هم نه دي پکار ځکه د دې سره تشبیه راځي نو دا آتش پرستان دا افتاب پرستان ستاره پرستان بوت پرستان دوی هم د خپل ځان څخه یو طریقه جوړه کړې ده او دا وایي چې دا زما نیک عمل دی دا مې عبادت دی او دا مې د ګناه څخه اجتناب دی دغه اعمال به د قیامت په ورځ ما خلاصوي خو دا د ده خیال غلط دی د ده فکر غلط دی دی کافر دی ګمراه دی د الله لاره یې پرېښې ده الله عز وجل د دې مثال ویلی وایي د دې مثال داسې دی لکه یو تږی سړی چې په غره کې تندې په مخه کړي ناببره یې پر یو دشت باندې سترګې ولګېږي سراب سراب هغه دشت ته ویل کېږي که تاسو لیدلی چې سړی د لیرې څه ورته وګوري دا د لمر شعاوې پر برابرې داسې معلومېږي لکه اوبه چې ولاړې چې هلته ورسې اچوي دا د لمر شعاوې او د مځکې صفاوالی دا چې سره برابر شي لکه اوبه غونډې داسې معلومېږي سړی دا فکر کوي چې اوبه دي یو تږی سړی چې تندې په مخه کړي او سخت تږی وي په دشت کې روان وي د لیرې څخه سراب وویني دغسې مځکه وویني چې اوبه غوندې ښکاري د لمر شعا او داسې برېښولې کله چې دی ورسي هغه اوبه نه وي نو دلته د ده ډېره تنده وي دلته یې ځغاسته د اوبو دپاره کړي دلته سخته ناامیدي پر راسي او سخته مایوسي پر راسي زاره یې وچې وي مړ سي بس هلاک شو دغه کافران چې په خپل فکر و عقیده او په خپل ګمان باندې نیک اعمال جوړ کړي دي الله عز وجل چې کومه طریقه ورښولې ده هغه یې پرېښې دي دوی هم دغسې تږي دي دا نیت په دا بې امید وي چې دلته به اوبه وي د جهنمه به موږ خلاصېږو او جنت ته به ځو هغه چې ورسي هېڅ د خلاصون شی نه وي هلاک شي جهنم ته ولویږي خلاص نه شي او کوم کافران چې هغوی بیخي د آخرت څه منکر دي د هغو مثال هم په دغه آیاتو کې الله فرمایلی دي وایي د هغو مثال داسې دی لکه یو سړی چې دریاب غرق د دریاب بیخ ته ولاړ شي د دریاب بیخ ته چې ولاړې نو د دې دریاب ژوروالی خپل یو ډول تیاره لري بیا چې د دې دریاب عامه سطحه ده د دې عامې سطحې په پرتله پر دغه ځای چې دی لاندې دي پر دې باندې یوه بله څپه راسي تر نورو ځایو پر ده باندې تیاره ډېره سي پر هغه څپه بیا بله څپه راسي نو دی په توره تیاره کې وي پر هغه څپه سربېره د پاسه وریاځ راسي چې د ستورو لمر د هغه رڼا مڼا هم برابره نه سي په توره تیارو کې دي په دغه حالت کې چې دی د دریاب په بیخ کې وي او لاس را وباسي چې ما یو څوک وویني او یا دا زما لاس یو څوک وویني دا به کله ممکنه وي نو دغسې د دې کافر حال هم دی حاصل خلاصه ده چې په دغه آیاتو کې الله عز وجل د هدایت بیان کړی دی د هغه کسانو بیان یې کړی دی چې هدایت الله ور نصیب کړی وي خوشبخته انسانان نیک انسانان بختور انسانان او د هغه انسانانو حال یې بیان کړی دی چې هغه بدبختان دي بدبختان بیا دوی ډلې دي یو هغه بدبختان دي چې په خپل فکر باندې یو کار کوي د الله عز وجل اطاعت نه کوي بل هغه بدبختان دي چې بیخي آخرت ته عقیده نه لري دغه څو شیان الله عز وجل په دې آیاتو کې بیان کړي دي راځو د آیاتو ترجمه ته الله عز وجل فرمایي الله نور السماوات
الله نور د اسمانونو دی والارض او الله نور د مځکی دی یعنی دا کم مخلوق چې په اسمانو کې اوسیږي کم مخلوق چې په مځکه کې اوسیږي د هغو ټولو لپاره الله نور دی یعنی نور د هدایت دی و دې ټول مخلوق ته چې په اسمانو او مځکه کې اوسیږي یا د اسمانو او مځکې څخه د باندې په ټول عالم کې اوسیږي د هغو ټولو لپاره الله نور د هدایت دی اوس د نور لپاره مثال فرمایي مثل نوره مثال د نور د الله كمشكات لك یو سراغ لك یو تاخ یا تاخچا فيها فدي تاخ کی مصباح سراغ وي تاخ داس زايدي چې یو طرف یې بند وي یو طرف یې ایله وي داس ظرف لك پام کورو په خونه کې چې جوړیږي یو طرف یې بند وي دا یو طرف چې بند وي او په دې کې سراغ شې شو درسي نو د دې پایده دا ده چې دا د څراغ رڼا پاشل کیږي نه د څراغ د رڼا ټول زور یو طرف دی وي په دې وجه باندې الله جل جلاله د مشکات نوم ورته یاد کړ شمعدان فيها فدی تاخ کی مصباح سراغ المصباح سراغ فی زجاجه فی قندیل کی وي الزجاجه تو دغه قندیل بیا داسې بریږي کانه گویا کی ها دغه زجاجه کوکب دریون دا یو ځلیدون کی ستوری دی او کم سراغ چې په دې قندیل کې پروت وي په تاخ کې پروت وي دا د ډیرو شو تیلو څخه لګیږي یو قدو چې بلیږي من شجره مبارکه د یو برکت والا درخت څخه چې هغه برکت والا درخت ده زیتونه د زیتون درخت برکت والا درخت کم درخت ده د زیتون درخت ده او دغه د زیتون درخته مخکې ما یادونه وکړه چې په داسې ځای کې ولاړ وي چې د غره بیخ نه وي دیوال نه وي ورته په دشت کې وي لمر د هرې خوا ورته برابر وي د دې درختې تیل ډېر بهترین تیل وي دا داسې درخته وي لا شرقیتن چې نه لمر خاته والا وي ولا غربیتن نه لمر لویده والا وي لا شرقیت مرخاته والا نوی یعنی د مرخاته طرف ته کم غر دیوال حجاب نوی چې المرد سار د خوازی نه وګرځي ولا غربیت نه المرد وی د والا وی یعنی دا چې د المرد وی د طرف ته کم غر دیوال ورته نوی چې د المرد شعاوی د مازګر د خوازین بندي کړي د هر طرف څخه د المرد شعاوی ورته برابر وي او دا داسې درخت وی چې د المرد اری خوا ورته برابر شي د دې درخت تیل بیا ډیر بهترین تیل وی دا داسې تیل وي یکادو زیتها نږدې وي چې تیل د دې درختې یو دوی اوبل سي بې له اوره داسې بهترین تیل وي چې بې له اوره بلیږي ولو لم یمسسه النار که څه هم مسه نه کړي دا تیل اور ولو لم یمسسه که څه هم مسه نه کړي و نه رسیږي دې تیلو ته نار اور لا هم دې داسې بهترین تیل وي داسې ځلیږي که څه هم اور ورسېدلی نه او کچیر ته اور ورته کې بیا به نو داسې شایسته رڼا کوي نور نالا نورین بیا به نور د پاسه نور وي د دې په اړه تفسیر علما لیکي وایي د چا زړه چې د ګناهونو څخه پاک وي د خیرو پیرو څخه پاک وي دا داسې مثال لري لکه دا بهترین تیل او کله چې د الله عز وجل د نور څخه د هدایت نور ورته ورسیږي بیا نو نور علا نور او یا علم سرد عمل متوبیاتی رغت روشنایی لکه د نور د پاسه چې بل نور چیش ده نور علی نور یهدی الله هدایت کی الله پاک لی نوری هی و نور خبلتا من ده هغا چای شا او چی ده الله خوشس چی ده الله خوشس تو الله و نواری ده نور بوی ده روشنایی بوی خو توفیق بنوی و یغضرب الله او يضرب بيانوي الله الله جل جلاله الامثال مثالون للناس دخلق لفارا الله عز وجل وخلق مثالون بياني والله الله جل جلاله بكل شيء فرحان شباندي عالم زيات علم لرون كي دي دا ستاسو لفارا مثال بيان كي راسي دا داسي بهترين نور سخ استفادة وكي خپل زلون دا داغس نور سخ روشانا كي الله تزاري وكي چا الله عز وجل داغ نور ستاسو زلو تراوي دا الله جل جلاله د هغه کسانو لپاره مثال بیان کی چې نور ورته رسیدلی او چې کله نور ورته ورسېدی د دې خصوصیات په دې پسې آیاتو کې الله عز وجل بیانوي وایي دا هغه کسان چې د الله د لوري څخه نور ورته ورسېدی زړونه یې روښانه شول پر حق لار برابر شوه دوی به نو څنګه خلک وي د دې یو خصوصیت دا دی فی بیوت په داسې کورو کې به وي
اذن الله چې حکم کړی وي الله فات اند دې ترفع چې تعظیم د دې کورو وسی ويذكر او ذکر وسی فيها بدا کورو کې اسمه نوم د الله عز وجل دا څه کسان چې الله یې زړونو ته نور رسولی دی دا بهترین نور زړه یې ور پاک کړی دی او بیا یې داسې شایسته نور ورسولی دی دا خو نو پاک خلک دي د پاکو خلکو وظیفه څه ده خصوصیت یې څه دی د پاکو خلکو وظیفه دا ده چې دوی به په داسې کورو کې وي چې د هغو کورو د تعظیم حکم الله کړی دی د هغو کورو د درنش او د عزت حکم الله کړی دی او دا حکم یې کړی دی چې په دا کورو کې د الله نوم یاد کړي بل شی مه یادوي یسبحو تسبیح بیانوي دا نور والا له دی الله لرفیها په دا کورو کې بالغدو والاصال د سعار او د ماشام په وخت کې دا کم کورونه دي دا کورونه د مسجدونه دي د داسې نیکو خلکو خصوصیت دا دی چې دوی به په مسجدو کې وي مسجدونه هغه کورونه دي چې الله عز وجل یې د عظمت حکم کړی دی چې تاسو د دې مسجدونو عظمت وکړي عزت یې وکړي د دې مسجدو په اړه باندې الله حکم کړی دی چې په دې مسجدو کې ذکر وکړي د الله نوم یاد کړي د الله تسبیح ووایي سهار او ماښام نو د الله عز وجل د لوري څخه چې د مسجدونو د عظمت حکم سوی دی نو د مسجد احترام پکار دی د مسجد ادب پکار دی د مسجد سره تعلق ساتل دا د نیکو خلکو خصوصیت دی د مسجد څخه چې لیري پاتېږي دا د بدو خلکو خصوصیت دی د مسجد آداب د دې حکم الله کړی دی په دې کې ډېره تفصیلي خبره سته او په ډېرو بیانو کې روښانه سوې ده خیر خو په لنډ ډول باندې دا وایم چې د چا په زړه کې نورانیت وي هغه مسجد ته په شوق شوق مینه مینه او محبت راځي د چا په زړه کې چې نورانیت نه وي هغه چې مسجد ته راسي د مسجد مځکه ورته داسې وي لکه دوزخ شیطان ورته وایي هلو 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 دا خلک چې مسجدو ته راشي تاسو پسې ګوري بعضې خلک خو کار والایي دوکانداري والایي د چا سره وعده کړي په کور کې مریض لري میلمه لري هغه چې سلام وګرځي یا دعا وشي دسې ولاړ شي چابک چابک خپل کار وکړي بعضې خلک تاسو پسې ګوري هېڅ کار نه لري د جیجي څخه روان سي پر واله باندې بانډار کوي د جیجي څخه روان سي پر دا دوکانو باندې بانډار کوي ورشي کور قرار بېدېږي خو چې دا سلام نه یې ګرځېدلې داسې چابک چابک روان وي لکه د شا د خوا چې چا ډانګ پسې اخیستی دا د بدبختۍ علامه ده او دا کس باید په خپل زړه کې دا فکر وکړي چې زه څومره بدبخته یم دا مسجد ما ته ولې اور دی دا مسجد ولې ما ته داسې زور غواړي هلته خو هم ناست یم هېڅ نه کوم دلته هم دا یم قرار ناست یم ولې په دې مسجد کې په عذابېږم او هلته پر مردار انبار د ولې پر ژي ناست یم د خوشیو څنګ ته ناست یم سات مې تېر دی او دلته په پاک مسجد کې ناست یم نفس مې تنګ دی په دا زړه کې تیاریکه ده تیاره ده نو پکار دا ده چې دا کس و الله ته وژاړي چې الله زما زړه را پاکه یا الله ما ته توفیق راکه یا الله ما په خپل عبادت ونازوه او بعضې کسان بیا داسې وي چې د مسجد سره محبت وي د چا چې د مسجد سره محبت وي هغه د درېیم مسجد ته څخه راځي او د چا چې د مسجد سره محبت نه وي د عبادت سره محبت نه وي د مسجد و څنګ ته کور وي لکه جهنم ته چې بیا یې داسې زور وکړي نو دا کس باید د دې کوشش وکړي او الله جل جلاله د نیکو خلکو خصوصیت دا یې ښیي چې د مسجد سره تعلق وي او الله عز وجل پر نیکانو خلکو دا لازمه بللې ده چې د مسجد عظمت وکړي د مسجد عظمت څه دی د دې خلاصه فقها ولیکلې ده پنځلس آداب د مسجد دي یو ادب د مسجد دا دی چې د مسجد د هر ډول خیرو پیرو چټلۍ څخه به یې ساتي په مسجد کې بناړې نه ټوکې په مسجد کې په ګوتو ټکان نه کوې په مسجد کې به د دنیا بانډار نه کوې خوب به نه کوې خوراک به نه کوې د نن په دې مسجد کې چې دا خلک روژه ماتو نه کوي دا کلیوال دا جایز نه دی د باندې دې کوي هغه د باندې صحه بیا جایز ده هغه پروا نه کوي که چیرې یو سړی په مسجد کې غواړي چې بدې سي نو نیت ته اعتکاف ته وکړي په دین کې خو سهولت شته غواړي په مسجد کې بدې سي او داسې تازه کې چې راننوځي بس پښه دا داخلي وایي زما د یو ساعت لپاره د اعتکاف نیت دی متکب ته بیا خوراک هم جایز دی څښاک هم په مسجد کې جایز دی خوب هم ورته جایز دی هر شی ورته جایز دی او په مسجد کې به خپل ضروریات نه پوره کوي چې مسجد کې بدبویي پیدا شي او همدا ډول په مسجد کې به معامله او تجارت نه کوي او مسجد ته به داسې ماشومان نه راولي چې هغه د مسجد حفاظت نشي کولی خیال یې نشي ساتلی با
بندارونه مجلسونه دا جایز ندی او په مسجد کې د ورکی اعلان جایز ندی پلانکه شی مې ورکتی مسجد ته راوړي. یوازې انسان که ورک وي د انسان د عظمت په خاطر علما او د فتوا ورکړی ده که یو ماشوم ورک وي دغه د ورکی اعلان جایز دی او دا نور د دنیا شان د دې اعلان په مسجد کې مطلق جایز ندی. پلانکه مال مې ورکتی، حیوان مې ورکتی، دا شی مې ورکتی په مسجد تلس په کرس استفاده دا جایز ندی. دا د مسجد آداب دی. الله عز وجل د تصریح وای اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه. الله عز وجل حکم کړی دی چې تاسو عزت او درنشت دې مساجد وکي او د الله ذکر پکښ وکي، د دنیا کارونه م پکښ کوي. او د دې کسانو چې نورانیت ازرو تلویدلې دي د دې بل خصوصیت دا دی رجال داس خلق دي لا تلهیهم چې نه مشغوله کی تجارت تجارت ولا بيع الناخر دو فروش عن ذكر الله د الله د ذکر سخه. کله چې اذان وسو حي على الصلاه حي على الفلاح راسي المنزته راسي د خلاصون زايته د الله عز وجل د لور سخه چې اواز کوون کی اواز وکي نو بیا کدی تجارت کی کدی دکانداری کی کدی بل معامله کی نه د الله د ذکر سخه د هیڅ شی نه سره ګرځوالی دا اغنور ولا خلق رجال داس خلق دي لا تلهيهم چې مشغوله کولای نسی دي تجارت تجارت ولا بيع النخر دو فروش عن ذكر الله د الله د ذکر سخه اقام الصلاه اداینه د المنزو کوي و ایتاء الزکات او ورکه د زکاتو کوي يخافون دي بريج يوما ده غورج سخا تتقلبوا چا اوڑي ارا اوڑي فيه پدا غورس كي القلوب زرنا والابصار استرگي زرنا دواها ما پکشي لرزيجي او استرگي دواها ما پکشي چا پكي وي ردي پکلگي كي ولاري وي ده سوراز ده ده نور والا چا پزلو كي الله نور ارنا نيستالي دي ده غو سارا ده دي ورزي واهم او پكر ورسارا وي او دي دا عبادات او دا احکام زکه منی لیجزیهم الله لیجزی چ جزا ورکی مزدوری ورکی هم دیت الله الله احسن ما عملو دا هغه شو هغه کارونه چ دی کی احسن ما شه هغه کارونه عملو چ دی کړي دی په دنیا کی دا هغه شو کارونه بدل الله ورکی و یزیدهم او زیاتوالی وکی الله دوی لره من فضله د خپل فضل سخه والله الله جل جلاله یرزق رزق ورکی من هغه چاته یشاء چې خوښ ایسي بغیر حساب بلا حسابه ډیر ډیر رزقونه او فضلونه د الله عز وجل دا چاته خوښ ایسي ولو ورکی. والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعت يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. اوس په دې آیاتو کې بیا الله عز وجل د هغه کسانو حال او مثال بیانوي چې هغوی د دې نور څخه بې برخې دي، دا د هدایت نور ازرو ته نه دي رسېدلي. د دې کسانو مثال الله عز وجل داسې فرمایي چې دا کسان بیا دوې ډلې دي. مخکې یادونه ما وکړل، یوه ډله هغه دي چې په خپل فکر باندې ځینې اعمال تیار کړي دي، وایي دا کار به کوم، دا به کوم، دا به کوم، دا به کوم، د قیامت د عذابه څخه به خلاص یم، در حالې چې الله عز وجل هغه لاره ده ته نه یې ښوولې، ده د ځانه په خپل خیال و فهم وهم جوړ کړی. یوه هغه ډله کافران دي چې هغه بیخي د آخرت څخه منکر دي، وایي که ژوند و د هغه څو شپې ژوند دي بیا نشته. اول الله عز وجل د هغه کافرانو مثال بیانوي چې هغوی د قیامت څخه منکر نه دي، خو په دنیا کې اعمال په خپل فکر باندې کوي. الله عز وجل فرمایي والذین هغه کسان کفرو چې کافران دي منکران دي د الله د دین او د الله د احکامو څخه اعمالهم عملونه د دې کسراب لکه سراب هغه دشته چې د لیرې څخه اوبه غوندې ښکاري په حقیقت کې اوبه نه وي، بقیعت پر یوه دشته باندې يحسبه الظمآن يحسبه چګمان کی پر دې سراب باندې الظمآن تجی سړی ما اند او بو چې دا او بده دلیر سخه یو بنی تجی سړی دی ورته وګوري او غتی او به نو تراوز خل حتی تر داس اندازې پوری اذا هغه وخت جاءه چې دا تجی ورته راسه دې سراب ته لم یجد پیدا نکي هو دا او به بنی هغه چم زکه بل شی پیدا کی ووجد الله ووجد الله پیدا کی الله الله پیدا کی یعنی مرگ د الله پیدا کی الله عز وجل د توفات راولی د ډیر وهم
نا امیدی مایوسی څخه د الله د لوري څخه مرګ ورته راځي. وجد الله الله پیدا کی او یعنی د الله د لوري څخه چې کوم مرګ دی هغه دی پیدا کی عنده په نیز ده فوفاه حسابه بیا فرا ورکی الله عز وجل دته حساب دته یعنی دا چې مرګ ورته رالی دا وروسته به د ژوندانه اعمال یو یو دته بیا وړاندې سي او بیا محاسبه الله عز وجل پر پر وسره وي. والله الله جل جلاله سريع الحساب ډیر ژر حساب کوونکی دی. او که ظلمات فی بحر لجی په دې کې بیا مثال الله جل جلاله د هغه کافر بیانی چې هغه بیخي د آخرت څخه منکر وي او یا د دې کافرانو مثال داسې دی که ظلمات لکه تورې تیارې فی بحر په دریاب کې لجی چې ډیر ژور وي یغشا چې پټ کړی هو دا دریاب موجون یوې څپې من فوقه د پاسه د دې څپې موجون بله څپه وي من فوقه د پاسخه د دې دوهمې څپې صحاب وریاض وي ظلمات تور تیارې وي بعضها بعضې د تیارو څخه بوق بعد د پاسه د نور تیارو وي اذا په دغه وخت کې اخرج دی راوباسي یده لاس خپل لاس داسې راوباسي د دې تور دریاب په بیخ کې دی لاس راباسي چې څوک یې وویني لم یکد یراها لم یکد نشې نه دی یراها چې ودلیدل سي دا لاس څوک یې ویني په دونه تیارو کې او لم یجعل الله او ندی ګرځولی الله له دلره نورا نور یې ندی ګرځولی فما نسته له دلره من نور هیڅ نور د ده لپاره نسته بس په دغه تیاره کې به وي او په دغه تیاره کې به هلاکیږي جهنم ته به لویږي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.